هلو گایز السلام علیکم زه موکاس احمد د یوټیوب چینل پښتو بوز له طرفه ستاسو په خدمت کې حاضر یم ملګرو. نن چې کوم زموږ ټاپک دی هغه دی د سبسکرایب بټن. تاسو به کتلی وي چې په کله تاسو په لیپټاپ یا په سیسټم باندې ویډیو کولاو کوئ نو په دې کې سایډ کې راځي سبسکرایب پی ان جي بټن ونې جوړوي چې هغې سره څو کمیله ونې چیړو کې بس چینل سبسکرایب شوی وي. ها نو ملګرو دې سره زموږ دا غټه فایده ده چې کله مونږ ایلهونه کې یعنی ستا چینل سره څوک هم ویډیو سره چیړو کې هغې بټنې سره نو بس تاله به یو سبسکرایبر سیوا کېږي نو دې سره بلا سبسکرایبر راځي. دا یې زموږ له ډېره غټه فایده ده. نو راځئ ملګرو وګورو چې دا سبسکرایب بټن څنګه لګي زموږ په ویډیوګانې او زموږ چینل کې به څنګه ده بټن لګو. خو د ټولو نه اول زموږ چینل سبسکرایب کول مه هېروئ او بیل ګنټي لازم دباو کړئ. ګایز نو مونږ وی چې سبسکرایب بټن به څنګه په خپلو ویډیوګانو لګو. نو ملګرو لومبی به مونږ له یو ګوګل کروم کولاو کړو، چا سره اوپرا وي نو اوپرا دې کولاو کړي. نو ملګرو مونږ به لړ شو، لومبی به سبسکرایب پی ان جي ځان ته ډاونلوډ کړو چې هغې ته سبسکرایب بټن لکه خلک ورته وایي سبسکرایب بټن په دې ویډیوګانو چې راځي نو دی دا به موږ له یو سبسکرایب پی ان جي په کار وي. زما پکې دا خوښه ده، ستاسو چې کوم خوښه وي خپل ځان یې نو هغه به ځان ته ډاونلوډ کړئ، چې چا کوم هم خوښه یې ځان ته ډاونلوډ کولی شي. دا به موږ ځان ته ډاونلوډ کړو. ما په ډیسکټاپ باندې کو، ستاسو چې لکه کوم ځای خوښي ځان ته ډاونلوډ کولی شي، خو چې یاد مې چې اپلوډینګ کې درته څه مسله نه وي. بیا به مونږ لړ شو خپل یوټیوب چینل به کولاو کو، یوټیوب به کولاو کو، یوټیوب کې به خپل بیا چینل کولاو کو. دا زه اوس لاړم یوټیوب مې کولاو کو. اوس به زه لاړ شم یوټیوب خپل چینل ته، مای چینل به کولاو کوئ. مای چینل نه بعد به بیا تاسو لړ شئ ویډیو منیجر ته یا کریټر سټوډیو ته. کریټیو سټوډیو مو کولاو کا، نو بیا به لړ شئ چینل ته. دلته نه چینل به کلیک کړئ، چینل نه بعد به بیا لړ شئ برانډینګ ته. دا وګورئ ملګرو دې کې لیکلي برانډینګ واټر مارک، دې ته واټر مارک هم ویلی شي. دا اصل کې وي یو واټر مارک، خو مونږ ورته وو سبسکرایب بټن. نو دلته به ایډ واټر مارک ووایي، خپل فایل به چوز کړئ. اوس چې مونږ کوم ډاونلوډ کړی سبسکرایب پی ان جي هغه ځان ته راواخلو. په ډیسکټاپ باندې مونږ سیو کړو نو دا دی والا هغه سبسکرایب پی ان جي سیو به ووایي. سیو نه بعد دا وګورئ تاسو ملګرو ستاسو یور اپلوډ ورمال چوز سیو به ووایي. بیا داسې به راشي بالکل دا ستاسو. خو اوس ملګرو تاسو څنګه غواړئ چې لکه دا دې په ویډیو باندې 15 سیکنډه وي که نه، چې سټارټینګ ټایم کې که نه اینډ اف ویډیو اخیری کې دې 15 سیکنډه وي، یا انټایر ویډیو مطلب یعنی ټوله ویډیو باندې دا وي. نو زما خپل ځان یې انټایر ویډیو خوښ دی، تاسو هم انټایر ولګوئ ځکه چې انټایر ډېر فایده مند دی. او اپډیټ به ووایي، دا به ملګرو ستاسو اپډیټ شي او دا به الریډي ستاسو په ویډیوګانو باندې ولګي. ښه ملګرو نو امید دی ستاسو به دا ویډیو خوښه شوي وي. زموږ چینل سبسکرایب کولو کې مه هېروئ. پښتو بوس چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن کلیک کړئ.